طالبان په جبري بدونو کې تلويخ چلنه لګوالی راغلی دی، خو د بشري حقونو د ملاتړو او فعالینو شمیرې ښیي چې نه یوازې په لږ عمر کې د نجونو د بدونو کچه لوړه شوې، بلکې جبري بدونو هم ډېروالی موندلی. ځینې طالب چارواکي بیا وایي چې د دوی په واکمنۍ کې په بدو کې د نجونو د ورکړې مخنیوی کېږي، لوړ بلور اخیستل منع او د ښځو د میراث حق هم خوندي دی. خو د جبري ودونو د ډېرېدو لاملونه څه دي، او له زده کړو او دندو د نجونو یې بې برخې پاتې کېدل، او که ناسم ټولنیز دودونه؟ له میلمنو سره یې راسپړو. درنښت او هرکلی، سپارنه کې مو زه خاطره صفی ملتیا کوم. په پیل کې د خپرونې موضوع په تړاو زموږ د همکار نجیب پاتون راپور خپرېږي. د طالبانو په واکمنۍ کې د جبري ودونو ډېروالی، هغه چې د دې ډلې مشر د یوه فرمان په ترڅ کې منع کړي، خو لیدل کېږي له دغه فرمان څخه په کراتو سرغړونه شوې، او د دغې ډلې یو شمیر غړو د زور او ګواښ له لارې کم عمر نجونې جبري واده کولو ته اړ کړي. د افغانستان له بېلابېلو سیمو څخه سرچینو تایید کړي، د ملا هیبت الله فرمان سربیره نه یوازې په کم عمر کې د نجونو ودونو کچه لوړه شوې، بلکې جبري ودونه هم دوام لري. خو بلخوا تازه د طالبانو امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت ویلي دغه ډله توانېدلې څلوېښت سلنه د جبري ودونو څخه مخنیوی وکړي. د یاد وزارت ویان سیف الاسلام خیبر ویلي د دغې ډلې له واکمنېدو راهیسې د نږدې 15,000 جبري نکاح تر سراوي څخه مخنیوی شوی. نوموړي خبرداری ورکړی که څوک نجونې په جبري توګه واده کړي، نو له عاملینو سره به قانوني چلند وشي. د ټول هیواد په کچه 4,530 هغه پیښې دي چې اجباري نکاح ورته ویلی سو، او یا په بدیو کې د ښځو ورکول. د 4,530 داسې پیښو مخه د همدې وزارت له لورې نیول شوې ده. په ورته وخت کې بیا د بشري حقونو فعالان وایي دغه ډله خپل غړي نه مجازات کوي، او ډیری جبري ودونه د طالبانو لخوا ترسره کیږي. د هغوی په خبره د ښځو او نجونو د خوندیتوب لپاره د قوانینو نشتوالی او د ښځو د ملاتړو بنسټونو له منځه تلل هغه لاملونه دي چې د کم عمر نجونو جبري ودونو شمیر کې ډېروالی راوستی. در حالی که دختران از حقوق و آزادی های اساسیشان محروم هستند، اما بدون اینکه کوچکترین رضایت و ارادهشان دخیل باشند مجبور به ازدواج می شوند، و هر روز آمار خودکشی های ناشی از ازدواج اجباری در افغانستان بالاتر و بالاتر رفته. فقر، نالوستی، د زده کړو له حق څخه د نجونو بې برخې کېدل، ناسم دودونه، په بدو ورکول، د تبادلې واده او زورواکي هغه څه دي چې یو شمېر کورنۍ اړ باسي تر څو خپلې لوڼې د دوی د تمې خلاف په جبري توګه واده کړي، چې تر ډېره ناسمې روغتیایي او روحي پایلې له ځان سره لري. خپرونه کې میلمانه دي کاناډا څخه د ولسي جرګې پخوانی غړی شینکی کډوخیل، د سیاسي چارو شنونکی محمد رسول یار، او ناروې څخه افغانستان لپاره د بشري حقونو د نقص د مستند جوړونې کمیټې غړی نظیفه جلالي. اغلی کډوخیل، د طالبانو لخوا د 50% جبري ودونو مخنیوي ادعا څومره رښتیا سره اړخ لګوي، دې ته په پام سره چې د بشري حقونو ملاتړ یې له ډېروالي وایي؟ سلامونه او درناوی ټولو ته. زما په اند باندې دغه رپورټ یو بې بنیاده رپورټ باید واوسیږي، ځکه چې دوی د کوم قانون د مخې د دې مخنیوی کړی، دغه ډیټا دوی څنګه راټوله کړې ده، هغه درسونه چې میرمنې له اجباري واده څخه ځان وژغوري یا شکایت وکړي، هغه درسونه چیرته دي؟
نو زه فکر کوم کله چې د ښځې مخ اورد ګڼل کېږي، کله چې د یوې مېرمنې اواز اورد ګڼل کېږي، دا مېرمنې د کومو لارو د اوازونه پورته کړي او چیرته مراجعه کړي او چیرته تللي دي، ځکه چې دوی خو د محرمه مورته یو نارینه هم باید څنګ کې وي. او نو خو همدغه نارینه باید صدی کېږي چې یوه مېرمن په زور باندې ودېږي. نو په همدې خاطر زه فکر کوم او همدارنګه د بشر د حقونو کمیسیون نشته، د ښځو چارو وزارت نشته، په پارلمان کې ښځینه نماینده نشته، په کابینه کې ښځې نشته، د همدارقم په رسنیو کې یا رسنۍ هغه ازادي نه لري چې دغسې مسایل خپاره کړي، او همدارنګه غیر دولتي سازمانونه چې وکړي د دوی لپاره خدمات عرضه کړي، یا یو داسې مسونه یا امن ځای وي چې دوی هلته په اصطلاح ووځي او له مغه ادرس نه خپل شکایت درج کړي. نو زه فکر کوم دې لپاره چې ټول ادرسونه له بینه تللي او د ښځو اواز هم اورد ګڼل کېږي، نو په کوم اساس باندې دوی خبر شو؟ آیا دوی خوب ولیدل؟ دوی ته چا مراجعه وکړله؟ دا د ښځې په نمایندګۍ دوی ته څوک ورغله؟ او دغه ډیټا دوی له کوم ځای نه راټوله کړې ده؟ او دا کوم کولی شي یو بېلګه راشریکه کړي؟ ځکه چې زه فکر کوم خو نن سبا خو شاید هیڅوک هم دغه ظلم یا زیاتی په چا باندې ونه کړي، یوازنی څوک چې دغه زیاتی کولی شي خپله طالبان دي، ځکه چې موږ ولیدل د تخار ولایت کې یو کس چې د طالبانو یو مسؤول و، یوه ښځه یې باندې مثلا 50 میلیونه افغانۍ مصرف کړې، څومره محکمې ته ورکړې ونه پوهېږم، کسان ته ورکړل چې دا په زور باندې طلاقه کړه او هغې سره یې په جبر باندې یا په زور باندې واده وکړه. نو زه فکر نه کوم چې دغه معلومات چې د وزارت چون هیڅ نه لاسته راوړنه نه لري، فکر کې په دې شکل دنیا ته ښایي چې ولا موږ ښځې خو له تاوتریخوالي څخه ژغورلې دي، صرف یو تبلیغاتي بڼه لري او زما په نظر باندې د حقیقت نه لري. ښاغلی رسول یار، کله چې د دغه وزارت او ګڼ نورو بنسټونو لخوا پر ښځو بیلابیل بندیزونه لګول کېږي، نو اغلی کډوخیل پوښتي چې د کومې مرجع ته ښځو مراجعه کړې چې بیا دا ډول شمیر یې ثبت کړی او بیا مخنیوی یې د طالبانو لخوا ترسره شوی، تاسو څه پکې وایاست؟ سلامونه اغلی صافی تاسو ته، همدارنګه کډوخیل خور ته، همدارنګه جلالی خور ته، همدارنګه تاسو ته تلویزیون. ما خپل قطه کې ډېر خراب ده، زه نه پوهېږم. مهرباني اغلی رسول یار، تاسو د تلویزیون درنو محترمو کتونکو ته سلامونه او درناوی. زما په باور اغلی صافی د عمل بالمعروف او د شکایتونو د ادارې تر ټولو خلاص تر وړنه چې شاید زمونږ په ځام زمونږ په باور د ستاینې سره مخ شي، دغه کړنه چې دوی وایي د 15000 شاوخوا نجونو یا ښځو د جبري ودونو مخې نیولې ده، د ظلم مخنیوی کړی، د بې عدالتي مخنیوی کړی ده، او دا چې ناپسند دودونه زمونږ په ټولنه کې خصوصا د پښتنو په بیرته پاتې کلو بانډو کې چې د بدو په ترڅ کې به زمونږ بې ګنا خوندې، دا قاتل د تبرئې لپاره به دوی عمر کړاو تکلیف ګاله، د دې مخنیوی شوی ده چې دا یو ډېر ښه مثبته کړنه ده. او همدارنګه هغه پیښې چې په جمهوریت کې د فرار منزل په نامه یا نور داسې د وړو نجونو ودونه، یا تاسو پوهېږئ چې زمونږ ټولنه ډېره فقیره او غریبه ټولنه ده، او دلته پلرونو اکثره وخت کې تاسو بلیدل چې وړې نوڼې به خرڅلاو ته وړاندې کولې تر څو د خپلې کورنۍ هغه ضروریات ورباندې رفع کړي، چې بیا به یو نیم زمونږ ملي سوداګر یا یو غمخور افغان ولاړېده، او د دې کورنۍ لاسنیوه به یې کوله، او هغه معصوم نجلۍ به یې د دې بې وخته خرڅ یا په اصطلاح واده مخنیوی به کوو. او همدې سره په څنګ کې نور داسې کړنې چې تاسو لیدل په جمهوریت کې په مرکز او ولایاتو کې د امن په نوم کورونه وو چې هغه په حقیقت کې ناامنه وو، زمونږ د خویندو هلته عزتونه لوټېدل، هغه ادارې ختمې شوې دي. او دغه کړنه په مجموع کې د دغه ادارې زستایمه او هیله مند یم چې په ټول مملکت کې د دغه سی او پی خو مخنیوي ته لاس غلنده نظر واچي، او
عدالت په وجه احسان تامین مخه مو دا ډول پیښو څخه په خوا کې څه دی ښاغلی رسول یار دیته په پام سره چې اوس مهال افغانستان کې یو ښځه د زده کړې حق نه لري د کار حق نه لري کور څخه د وتلو حق نه لري هغه ښځه چې په کور کې نارینه و نه لري هغه ښځه چې په کور کې د ګټې وټې څوک و نه لري نو هغه به له کومې لارې خپلو ماشومانو ته ډوډۍ برابروي او خپله نفقه به د ژوندانه د مخته وړلو نورې چارې او اسانتیاوې برابروي فکر نه کوئ دا خپله یو ډول بې عدالتي د ښځو پر وړاندې ښه د طالبانو د امارت یوه مسله چې د تعلیم د عصري تعلیم مخالفت د دوی په ټولو مثبتو کړنو سورې غوړولی دوی چې په هره برخه کې مثبت کړنه کوي هغه د دغه مسلې تر تاثیر لاندې راځي لکه اوس زموږ پاس د ښځو وضعیت په تړاو دی او ښځو په تړاو یې مثبت ګام یا مثبت کړنه څه ده ستاسو پاند زما په باور الحمدلله د تیر په پرتله د ښځو عزت خوندي دی ښځې ته د جامې د نیم قشر په توګه چې هغوی زموږ په جامعه کې له نیم نه زیات قشر د تشکیلوي د دوی عزت او سلامت او انساني کرامت چې الله تعالی کوم ته ورکړی ده هغه تر ډېره بریده خوندي دی اما دا چې دغه د تعلیم حق مسله ده او په دغه کې زه هم د دوی په حق کې یم او دغه غږ به مونږ اوچتوو تر څو دوی د تعلیم حق ترلاسه کړي ځکه د تعلیم یو مور او یو خور که تعلیم یافته شي هغه زمونږ ټول نسل سالم جامعې ته وړاندې کیدلی شي او د دې د عدم تعلیم په صورت کې ټول جامعه د تیاری خواته ځي نو زه باورمند یم چې زه په دې باور یم چې طالبانو امارت به لس پنځلس شل کاله وروسته دې مسلې ته راوګرځي اما چې هلته راګرځي او زمونږ پنځه شپږ نسله یا لس نسله د تعلیم نه پاتې کیږي هغه نه چې اوس د ملت غږ واوري دا به ډېر په موقع اقدام وي او د دوی دغه موضوعات چې اوس په ملي او نړیواله کچه متاسفانه له ستونزو سره مخ دي هر مثبتې کړنې ته منفي نظر ورکول کیږي هر سپین تور تعبیریږي نو دغه مسایل به محل شي ولسونه به راضي وي زمونږ ملت او ولس به په خوندي چاپېریال کې په یو ازاده فضا کې او د ملت د لوړو موخو دپاره یو بل ته اوږه ورکوي ولیکن که دا رقم اوس لکه اوس چې ده چې دغه حق نه دوی محرومې دي دوی په هره برخه کې کیدلی شي چې وځورېږي له ټولو نه مهمه د صحت موضوع ده چې په هغه کې خویندې د خپلو خویندو خدماتو ته ورودانګي او هغه څه چې نارینه نشي ترسره کولی هغه ته ښځې محرمې دي او هغوی کولی شي چې د خپلو خویندو په روغتونونو او صحي مراکزو کې هغوی ته لاسره او د هغوی خدمات ترسره کړي چې متاسفانه په دغه برخه کې ټول امارت متفق دی په دغه برخه کې چې دا یو معزل ده او دې معزل ته د حل لاره وموندل شي سمه ده اغلی جلالی تاسو څومره د ښاغلي رسول یار خبرو سره موافق یاستئ چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو او میرمنو پر مخ د کار دروازو تړلو سره د دوی انساني کرامت او حقوق خوندي پاتې شوي دي سلامونه خاطره جانې تاسو ته اغلی کړوخیل ته او ښاغلي رسول یار صاحب ته زه ډېره په لومړي سر کې متاسفه یم چې زه ښاغلی رسول یار صاحب د نږدې څخه پیژنم او دوی که چیرته ما اشتباه نه وي کړي زابل کې ماوند ولایت پاتې شوی دی او هغه وخت یعنی ډېره متاثره شولم چې د دوی دریځ دومره تغییر موندلی دی د تیر نظام په پرتله باندې ګوري په تیر نظام کې چې زه منم مشکلات وو د افغانستان په څلور دېرشو ولایتونو کې په ولسوالیانو کې لیکن لا اقل د هغه لپاره یو آګاهي دیهي خو کیدله خپله رسول یار صاحب د دې شاهد ده چې په زابل کې د ښځو چارو ریاست زه نه پوهېږم په نور کوم ولایتونو کې به دوی دنده ترسره کړي لیکن حد اقل د زابل په ولایت کې زما مورکۍ د دوی ماموره وه چې د ښځو چارو رئیسه پاتې سوې ده او دوی کتل چې هلته د میرمنو په برخه کې څومره کار کیږي څومره آګاهي دیهي کیږي د میرمنو لاسرسي و عدلي او قضایي سیستمونو په خاطر باندې څومره د هغه لپاره کار کیږي د اجباري ودونو د جلوګیري په خاطر باندې خپل د ولایت سره په بار بار باندې د ښځو چارو ریاستونه د سولې شورا همداسې نور ریاستونه پلانونه یې درلودل لاقل په اوس مهال کې لکه څنګه چې اغلی کړو خیل ورته یادوري وکړله د ښځو چارو ریاست نشته دی د بشر
بشری حقونو کمیسیون نشته دی هیڅ داسې کوم بل اداره نشته چې د میرمنو په دې برخه کې کار وکړي او په سوال د میرمنو انساني کرامت په دې برخه کې زنه پویژم چې څونه به ما په دې اړوند باندې یادونه کړي زختله آل ریډي په افغانستان کې د بشري حقوقو د نقض د مستند سازي په برخه کې کار کوم او د افغانستان په تلور دي شولایتونو کې ما په بار بار دا یادونه کړي چې موږ رسمي سرویګان کړي دي رسمي تحقیق مشکو او د خپلو نتورکونو سره یا شبکو سره چې موږ خلته په جریان کې یو یعنی کې د سیورسته تاسو بیا کچیرته ډیر معلومات غوښتل ذاته امر ورکولای سم د افغانستان د مختلفو زنونو څخه یعنی زه کاملا د دې خبرې سره موافق نه یم چې میرمنې انساني کرامت په څه معنا باندې آیا تاسو ولیدل چې د میرمنو سره په افغانستان کې کوم ډول انساني برخورد کیږي په افغانستان کې میرمنې حق نه لري تا خپل د کورنۍ تاوتریخوالي په خاطر باندې محکمې او سرانوالۍ ته ورسي هغوی حق نه لري مکتب ته لاړ شي هغوی حق نه لري پانتون ته لاړ شي هغوی حق نه لري کار وکړي سیاسي مشارکت وکړي آیا اسلام همدا حقوق ورکړي د میرمنو ته چیرته تاسو به اشتباهی ولی په اسلام کې خو میرمنې سیاسي مشارکت حق لري په اسلام کې خو میرمنې د تعلیم حق لري په اسلام کې خو میرمنې د حق لري چې عدلي او قضایي سیستمونو ته لاسرسي ولري په اسلام کې خو میرمنې حق لري چې هغه خپل د ابتدایي ترين حقوق څخه برخمن سي زه کاملا د دوی سره سربېره پر دې چې زه ډېر دوی ته احترام لرم لیکن متاسفانه چې زه ډېره متاثره یم چې دوی دریز دومره بدل سوې دي او موافقه هم نه یم ورسره خغلی رسول یار تاسو د اغلی جلالی خبرې منې او دا چې دومره ګڼ شمیر یو فهرست یا لیست وړاندې کړي د ښځو د حقونو چې طالبانو نقص کړي یا ورڅخه یې ورګرځولي دي اغله جلالی ته خورته پټیل درنوی دا سیو وای دا وخت ډیر کشرم و چې مور لمنګ سره د ښځو چارو رئیس و دوی پیږي چې په افغانستان کې هغه وخت د یو وزارت په ګډون په ډیر شت باندې ډیر ولایتو کې د ښځو چارو ریاستونه موجود هم دوی چې ورته اشاره کوي د حقوق بشر په نوم تشپنوم ادارې شتون درو د په هغه وخت کې اشاوخه اتیا زره زمونږه خويندې باندې پنه شي او دغه ادارو کې تاسو هم مسولیت لاره بلې زما خبره بشپړې دوه تفریح یې غلې صافي په هغه وخت کې چې دغه ټول غربي ادارې چې د خزو د حقوقو د لپاره دروغین تبلیغات کول او دوی ویل چې د خزو ته کار کوي د ولیکن په حقیقت کې د دوی کار یو بارز نقطه ماته د خزو چارو د وزارت تاسو په دغه شل کال کې وخی چې د خزو چارو وزارت دغه کړنه د خزو دغه محروم خوند خزو ته کړی وي په دغه په زمن کې اتیا زره خوند په نشئی تو کو روغ دی چې اوس وخت کې الحمدلله غمار چې زده معینت د مواد مخدر د وزارت داخلین لرمه دغه غمار په کمی دودی او د اصلاح لپاره او د دوی د بیت د ټولنې سره د یو ځای کېدو لپاره سمه ده رسول یار تاسو د هغه ادارو یادونه وکړه چې ګوا کې چارې نه سم وي چې تاسو هم پکې وند او دند درلوده بلې بلې موږ همغه وخت کې ویلو چې خزو ته یوازې بدان نه چې پارلمان کې ریزرو چوکي ورکول شي د دوی حقوقونه تضمینېدلای شي امدارنګا یا د وزارت په توګه دوی ته وزارت ورکړل شي د دوی حقوقونه تضمینېږي بلکې نه د افغانستان خزي یوازې د افغانستان په پایتخت کې نه وشيږي یا د ولایتو په مراکزو کې تاسو لاړ شئ د افغانستان په کلو باندو کې د خزو احوال واخلي چې خزل څنګه و مشقت تکلیف او سختوي سره مخ دي بله پلانډ کې یعنی مخه مداله چې هغه محل لرو پرتو ولایتونو او کلیو کې د خزو ژوندانه ناسم وو خو غوښتنې مون نه منل کېږي چې ورته پام لرنه وشي خغلې رسول الله پلانډ کې تاسو په دې تړه او جواب غواړم چې هغه محل هم تاسو غوښتنې و نه منل شو او د خزو وضعیت په کلیو کې هغه کچې ته ونه رسید چې له خارونو دي د خزو ژوندانه و د وکړي کلیو ترکچی و سم تاسو کوختنه نه منل کیږي چې هم دغه لکټر لګه شته د خوندزیو پانتونونو او کار دروازې دی پرانیستي وي څو دغه خزي دی جوګه وګزي او هغه خزو ته دی هم خدمت کړای وي بلې هغه وخت کې خو تاسو په یګی چې اکثرو کلو باندو ته لاسرسي نه کید الته مشکلات ډیر زیاتو په اوس وخت کې یا په تیر وخت کې هم په خارونو کې هم دومره
توجه دې قشر ته متاسفانه نه کېدله. دا قشر پخوا هم محروم و اوس هم محروم دی، او که ورته واقعیان هم د یو مور او د خور او د ژوند د ملګري په توګه هغه رقم چې د یو کورنۍ مکلفیت دی، د جامع مکلفیت دی، او په ټوله کې د حکومت مکلفیت دی، که د دېو اساسي حقوقو ته چا هم خدای ورکړي دي، هم رسول ورکړي او هم حکومت ورکوي، هغه په نظر کې ونه ساتل شي، دا طبقه مظلومه طبقه ده او همیشه به دوی محرومه وي. سمه ده. اغلی کډوخیل، د جبري ودونو ډیروالي ته په پام سره، یا جبري ودونه د ټولنې یو دود یا فرهنګ ګرځېدلی؟ اجازه راکړئ چې زه یو څو دقیقې خبرې وکړم د رسول یار صاحب د خبرو په وړاندې باندې. اول خو غواړم جناب رسول یار صاحب، تاسې فکر مه کوئ چې د ښځو د ژوند د بدلون راوستلو لپاره باید ښځې مسؤلیت ولري. دا ستاسو نارینهو مسؤلیت دی، ځکه چې سیستم مردانه ده، پیسې او قدرت ستاسو نارینهو په لاس کې ده. تاسې د کورنۍ مشري کوئ، نو تاسو باید دغه فرصتونه د خپل د بچو لپاره برابر کړئ، تر څو پورې هغه پیاوړی وروزل شي او څوک سبا د دوی په حقونو باندې تیری ونه کړي. دا په صفت یو نارینه او په صفت یو مېړه او په صفت یو زوی او پلار دا تاسو مسؤلیت او دنده ده. راځو داسې چې تاسو همیشه پرتله کوئ جمهوریت سره، اصلا اوسنی حالت قابل د مقایسې نه ده. نو د دې خاطره، ځکه چې د جمهوریت په وخت کې دوه ستونزې غواړم ووایم. اول دا چې تحمیل شوی جنګ په افغانستان باندې، د افغانستان 60% بودیجه د جنګ د مهار کولو مدیریت په خاطر باندې وه، او متاسفانه د افغانستان د ښځو بندیزونه یا محدودیتونه یوه سیاسي مسله ده، ځکه زموږ ګاونډي ملکونه پوهېږي چې څنګه افغانستان له پښو نه وغورځوي، باید ښځه بې سواده او مظلومه او بسله ړنده او کڼه باید پاتې شي. نو دې خاطر بې سواده نسل به روزي او همیشه به د منطقې د استخباراتو په خدمت کې به وي. دا یوه موضوع چې مثلا د بسله د سوشل ویلفیر یا د رفای عامه دپاره موږ کمتر له 2% نه بودیجه درلودله چې ورباندې کار شوی. په تعلیم باندې 12%، تاسو فکر 60% پیسې زموږ د جنګ د مدیریت کولو د لپاره تللی. د ښځو وزارت هغه یو جرایوي صلاحیت نه درلوده، بلکې همیشه هغه یو د پالیسي جوړولو او د هغې فیصله د نظارت رول درلوده، څنګه وکړی سي چې مختلف سکتورونه د ښځو د پیاوړتیا لپاره کار وشي. نو دې خاطر کې جنوب د افغانستان د پاکستان ناخوالې او ناشومو پلانونو د مخ نه د جنوب د افغانستان کاملا به 20 کاله له دې ټولو انکشافي برنامو نه محروم پاتې و، ځکه چې هلته امنیت خراب سوی و. نو دې خاطر دا مسؤلیت بېرته راځي د همدغو نارینهو په غاړه باندې چې جنګ هلته تود ساتلی و، مکاتب بند و، د ښځو لپاره هېڅ نوه کار نه کېده، او مظلومې پرون هم واقع شوې وې او نن دبل مظلومې دي. نو دې خاطر اول د کرامت انساني تعریف باید وشي. تاسې څه فکر کوئ چې عزت خوندي دی؟ په څه معنا؟ یعنې پرون په ټولو ښځو باندې جنسي تېری کېده؟ تاسې نه تنها چې جمهوریت غواړئ چې بدنامه کړئ، چې ته خپله د جمهوریت یو مامور وې، دومداس تاسې د افغانستان نارینه ټول تجاوزګر معرفي کوئ. زه فکر نه کوم چې افغان نارینه به بې ناموسه وي کله چې ښځه تعلیم ته ځي یا کار ته ځي، په هغه باندې به جنسي تېری کېږي یا د هغې به بې عزتي کېږي. دا یو غلط فکر ده. لطفا دا فکر له ذهنه پیسې او نارینه باید لرې کړئ. موږ همیشه په پښتو کې متل وایي، بنده ته شاه خدای ته باید مخ کړو. موږ راځئ چې له هیڅ شنه نه ډېر سو د حق خبره وکړو. اسلام فکر کوم چې اسلام هغه دین نه ده چې نارینه لپاره راغلی. اسلام د هغه ده چې د نارینه او د ښځو لپاره دواړه، او برتري په اساس د جنسیت نه ده. نو دې خاطره منفي دودونه رواجونه سم همیشه متاسفانه له پخوا نه موږ ته پاتې دي. دا په دې معنی نه چې موږ ټول عمر باید کې دا منفي دودونه رواجونه باید ژوندي وساتو. هغه دودونه چې مثبتې باید لا پیاوړي شي، او هغه دودونه چې منفي باید موږ له نظر نه وغورځو. خلک فکر کوي چې کله یوه جلکۍ مثلا هغه په اصطلاح بالغه شوله، نو هغه نو حتما دا په دې معنی چې دا یو نښه ده چې دا کولی چې واده وکړي. نه، اما د عقلي لحاظه، د فزیکي لحاظه، د رواني لحاظه یو وخت مودې ته ضرورت ده. د همدې خاطر د یو طفل تعریف هغه دی، هغه ماشوم که جلکۍ وي که هلک وي، چې 18 سنې پوره کړی وي، هغه ماشوم ده.
ځکه ساته دی وجود هغه روش د بدن هم په یو مدت نیسی چې هغه تکمیل سی یا به انسان فیزیکی لحاظ ما ماده واده تسی روانی لحاظ شي او ابل داسې یو ماشوم حق دی ولري او باید په یاد وساتو چې په اسلام کې ان د دانه د اشرف سي او څوک چې په اسلام څنګه د بالغ کېدل یو نه ښه ولیدله ګویا هغه مسید امنیت ده چې باید واده وشي د همدې خاطره اسلام په دې کې سکوت کړی ده نو مهم هم دا ده چې په اسي او با مسؤلیته وګړی د یو مملکت همیشه کوشش وکړو چې په اجتماع کې مثلا اصلاحات راشي که حکومتونه اشتباهګانې کوي غلطیانې کوي باید هغه اصلاح شي او په هغه باندې مثبت انتقاد وشي او هغه ته وړاندیز وسي ځکه چې دا وایي چې موږ په پنځشپږ ناسته باید بېسواده امیدواره ما چې دا همدلته دا موضوع ختمه شي او واقعا طالبان په خپل پالیسي کې تجدید نظر وکړي ځکه چې تاسو ولیده چې خپله علما په همدغه تلویزیون له لارې انتقاد وکړه چې دا هغه اسلام نه ده چې دوی به مکې ته رسوي دا هغه اسلام ده چې دوی به ترکستان ته رسوي د دې خاطره مهم همدا ده چې په اسلام ګوره حضرت پیغمبر همیشه به ښځو ته ویلي چې تاسو ولو چې ځینې شرعي معذرت لري په هغه ورځ مونځ نه شئ کولی اما راځئ د خطبې ته غوږ نیسئ ځکه چې په دې رقم ستاسو معلومات اضافه کېږي څومره په ټولنه کې اجازه راکړئ دا خبر تکمیل کړئ چې ښځې تقوی کړی وی چې په یو ټولنیز ژوند ولري یا مثلا ښځه چې په حضرت عمر ته وایي چې زما د انتخاب د مهد دا زما حق دی نو دې خاطره ښځه له ټولنې نه حذفول او فکر کې په دې شکل دغه انساني کرامت په ځای کېږي دا کاملا یو اجتماع ده امیدوار یم چې موږ په خپل فکر او خپل بیان کې تجدید نظر وکړو دا اوسنی وضعیت چې ښځه بې تعلیمه پاتې شي ښځه بې سواده پاتې شي اقتصادي ناورین دا ټول هغه او همدارنګ د ښځو لپاره د ښځو غږ لپاره هیڅ ادرس نه وي نو دا خود په خود دغه زمينه فرصتونه برابروي چې ما غا ناول دودونه رواجونه چې موږ په پخوانه پاتې دي هغه لا تقوی کیږي او زمينه فرصت برابروي چې د ښځو بزي اجباري وته ودونه ته کنور کوي بله له اغلی چلالی په واورو چې د فعالیت برخه هم همدغه د جبري ودونو یو څنګه جوړوینو اغلی چلالی طالبانو ویلي چې 15000 جبري ودونو څخه مخنیوي کړی او د مدني او بشري فعالینو په وینا چې ګواکې جبري ودونو ډیر والی موندلې نو کرت می شمیرې څخه یې بله خاطر جان اول خو مخکې لدین چې زه هغه امر چې مونږ خپل مؤسسه یا سازمان په دې برخه کې رسمي سروې کړی د چې وینا کرده چا پاونه لګیږي چې موږ په چا باندې تومت کوو زموږ سره مستند ست زموږ سره اسناد ست دي او زموږ سره کره معلومات او هغه امر چې د انټرویوګانې د لاري څخه لاس تر غلي دي زباغه هم تاسو ته وړاندې کوم خو مخکې لاغه نه کوم امر چې طالبان ورکړي ده په دې برخه کې زه د میرمن کړوخیل د خبرو په تایید باندې چې دغه امر د کوم اسوله حال دا چې په افغانستان کې کچیر تاسو په یاد دي ساش کال د بشري حقوقو په کنوانسیون کې په دواړو دورو کې کله چې تاسو د بنټ راپور هم ولید دغه راپور بنټ خپل د ځان څخه نو جوړ کړی سید چې هغه افغانستان ته مثلا په دوهم سیشن کې سفر و نه کړ لیکن د همدغه ادارو یا بشري حقوقو د ملاتړ کوونکو او فعالانو سره په همغږي باندې هغه راپور جوړ شوی دی چې موږ خپل د تحقیق او نتیجه ده او تاسو ولیدل چې د هغه په راپور کې یو مهم برخه ده چې په افغانستان کې میرمنی عدلی او قضایی سیستمونو لاسرسی نه لري اوس بره شو دی ته چې د اجباري ودونو او کم عمر ودونو چې دا متاسفانه تقریبا په جنوب غرب حوزه کې دلته مازان سره یاداش ځکه کړل چې دقیق اماري ز تاسو ته زموږ د ډیټابیس په اساس باندې وویلایسم په جنوب غرب حوزه کې موږ اجباري ودونه او کم عمر ودونه تقریبا 1200 کیسونه راټول کړی دي چې په دې کې 22 یوازې د طالب قومندانان دي چې په زور یې دینجونو سره د 15 کلن 14 کلن ولس لن انجونو سره ودونه کړی دي او د دوو نامزد شوی انجونو چې دغه طلاق په زور باندې اخیستې ده او بیا ودونه ورسره کړی د شمال حوزې څخه 1240 کیس یا قضیه مونږ لرو چې متاسفانه په دې کې هم تقریبا 1240 تنه د طالب قومندانانو د زورواکو لخوا دي چې په زور باندې او البته دغه انجونو د کورنوي سره هم مشخپل مرکه تر سره کړی دي او مستند اسناد یې مشتره موجود دي
په مشرقي کې موږ تقریبا 290 قضايا لرو چې دا هم اجباري ودونه دي او هم کم عمره ودونه دي. او یو بل مسله چې د یادول ورده ز تاکید ور باندې کوم، دغه دلایل د اجباري ودونو او د کم عمره ودونو په دوا او درې برخو باندې ویشل کیږي. اول دا چې خپل طالبان د اجباري ودونه تر سره کوي یا کم عمره ودونه تر سره کوي په زور باندې. دوهم اقتصادي مسائل دي چې متاسفانه تاسو وینئ چې د افغانستان اقتصاد ورستر بلی خرابی گی زنه غوارم بس بلی خواته لرشی اقتصادی باس نکم، خو یو دلیل اقتصادی باس دی. او دریم مسئله دینجونو راگرزول د مکاتب او پوهنتونونو چخه دی چی کلا موش در روان شناسانو سر خبری وکره لی تاسی در دکتر صاحب عظیمی یو راپور به هم لوستلی چې تقریبا 90% کسان چې دو دوی سره د رواني ناروغي په خاطر باندې تماس نیسی هغه انجونی دی او د مکتب او پانتون انجونی دی. په همدې خاطر باندې دو دوی کورنۍ دا ادعا کړې ده، یعنی دغه انجون مور او پلار سره چې موږ خبرې کړې دوی دا ادعا کوي چې انجونی مثلا په کور کې دي افسرده سوي دي. موږ په دې فکر باندې چې شاید د دې لپاره چې حداقل دوی د رواني ناروغۍ څخه بچ سي، واده وکړي، خپل د ژوند سره مصروف شي، شاید دوی تداوي سي. لیکن یو دردونکې قضیه زه تاسو ته دلته د مثال په ډول باندې غواړم ووایم. د وردګ په ولایتو کې یو 13 کلنه انجلۍ ودیږي چې متاسفانه په ماشوم باندې، یعنی د حمل نیسي او په ولادت کې ماشوم ژوندی پاتې کیږي او انجلۍ خپل ځان د لاسه ورکوي. همدارنګه په مرکزي زون کې موږ تقریبا 91 ویشت قضايا لرو چې متاسفانه هیڅ یو دغه قضايا او څخه چې مونږ اوس دلته یادونه وکړله دوی محکمه یا سرانوالۍ ته ندي توانېدلي چې لاړ سي. او همدارنګه موږ تقریبا 90 هغه قضايا لرو چې دا محکمه او سرانوالۍ ته د میرمنو تللی دی، یعنی عریضه یې کړې ده تللی ده، لیکن متاسفانه بیرته خپل کورنیو ته لیږل سوي دي چې په دې کې 250 یوازې د کورنۍ تاوتریخوالي اړوند دی. دوه قضیې مثلا خاوندان خپل میرمنو ته طلاق ورکړې ده، لیکن اوس بیرته چې طالبان راغلي دي په زور یې د پلار د کوره راوستې ده کینولې ده. یعنی داسې شرماوره قضایا هم موږ نن په افغانستان کې لرو. او زه هیله لرم لکه څنګه چې اغلی کړوخیل وویل د دې خبره بیا ونیسي چې ولا په جمهوریت کې داسې و نو هغه موږ توجیه کو چې اوس هم د اوس او د جمهوریت د دورې ډیر زیات فرقونه شته دي. زه نه وایم چې زه دفاع کوم، لیکن من حیث د هغه کس چې په هغه دوره کې مم په دولت کې کار نه ده کړی، لیکن خپل د سازمان مطابق زه کولی سم حداقل خپل لخوا دا ډیفند کوم چې موږ په هغه وخت کې د افغانستان په 14 ولایتونو کې لاقل د آګاهي دي په خاطر باندې تللو مستندې شته دي. هر څوک چې غواړي هغه موږ نشرولی سو. مثلا د سرانوالۍ محکمه د هغو لپاره د زنانه وکیل د مدافع ورکول کېدل چې اوس مهال موږ تقریبا وبخشي 800 هغه کیسونه لرو چې زنانه په زور باندې، خصوصا هغه معترض میرمنې یا مثلا هغه میرمنې چې خپل اواز جګ کړی دی دوی ویل سوي دي، خو دوی ته د وکیل د مدافع حق نه ده ورکړل سوي. یعنی 800 دغه کیسونه هم زموږ سره شته دي چې د دغه ډیټابیس یو کاپي موږ سازمان ملل متحد ته هم جلد. یعنی دا مسله کاملا رسمي ده، کوم ټاپه ونه لګول سي، مستند دي قضايا او ټول شته دي چې ما وغوښتل د امار په اساس باندې ستاسو سره په دې باندې باس. سمه ده ښاغلی رسول یار، لتاس و وروچی بده کې څنګه چې اغلی جلالی هم یادونه وکړه، اداقل د طالبانو په شمیر کې څومره هغو ته فکر کوي چې د طالبانو شکایت شوی وي چې جبري واده کولو ته یو نجلۍ یا یوه ښځه اړیستوي او تر څنګ بیا فکر کوي چې څومره طالبان په دې کې ونډه لري په دغه ډیروالي کې؟ ښاغلی صافی، مخکې له دې چې ستاسو پوښتنې ته راشم، د اغلی شنکۍ کړوخیل د خبرو په ځواب کې چې نخی یو هغه انسان ته چې هغه لوستی وي او د خلکو استازی وي په ولسي جرګه کې، او بیا هماغه خپل موکلین او د افغانستان ټولو خلکو ته د بې ناموس خطاب وکړي چې دا ډېره زشته کلمه ده. زما په باور او زموږ د ټولنې عمومي ضرب المثل دا ده چې دلته په افغاني ټولنه پښتانه دا وایي چې مال له سر نه قربان او سر له دغو ښځو نه قربان، له دغو ښځو د عزت نه. نو افغانانو همیشه خپل سر د ناموس په دفاع کې بایللی دی، د خپل وطن د تمامي ارزښت په دفاع کې سر بایللی دی. نو بې ناموسان هغه ټامیانو چې د غرب نه راغلي وو او دلته
پیسې جمع کړي نن په سویس کې یا په سویډن کې روغتونونه جوړي ور باندې د افغانانو په پیسو درحال چې همدغه روغتونې باید په کابل ښاغلی رسول یار راځئ چې د خبرو او ویناو درناوی په پام کې نیولو سره د خپل بحث دوام ورکړو. او هغه څوک چې په دغه بحث کې شتون نه لري او د دغه بحث سره اړخ نه لګوي د هغوی نوم له اخیستو دې ډډه وکړو مهرباني لطفا. ما د اشخاصو نوم نه دی اخیستی. ما په مجموع کې هغه ایتستان چې د تامیانو په نوم د غرب نه راغلي وو او دلته د یو شمیر خویندو د مجبوریت نه استفاده وکړه او د ارګ رسوایي خو تاسو ولیدله چې په ملي او نړیواله کچه منعکسه شوه. تاسو به د ارګ سریال او د ارګ سناریو به موریدلی انشاءالله. هیچ افغانه پټه نه ده. نو زه نه غواړم چې نورو جزئیاتو د پارلمان جزئیاتو ته لاړ شم، د امن د کور جزئیاتو ته لاړ شم، همدارنګه نور هغه مسایل چې په دې شل کاله کې ځکه زه خپله منتقد وم د جمهوریت د دغه کړنو. تاسو ولیدل چې لومړی کس په 2014 او 2015 کې زه د دغه ناخوالو او د افغان سرتیرو د ډلو نو استاسو ځواب بیا د باغلی کړو خیله او باغلی چرلی پښتنو ته څه دی چې دوی ګڼې نیوکې وکړې چې دغه ستونزې افغانستان کې اوس مهال د طالبانو واکمنۍ سره ښځو پر وړاندې پراته دي خو بیا هم د طالبانو د کړنو ننګه کیږي. وزر اعظم همدغه مسئله ته زم په همدغه کې اخته یم. د همدغه د ښځو د حقوقو لپاره زه له داخل نه په میړانه دفاع کوم او دوی بیرون ته تللي دي او هلته آر ته تڼۍ ګرځي. زه دلته په داخل د مملکت کې هغه خلک چې وایي زه په زور راغلی یم په زور حکومت کوم زور ته وایم چې نه ستا مثبتو کړنو ته مثبت وایم او منفي منې د اصلاح لپاره نیوکه کوم چې دلته چې بهبود راسي او موږ بلې جګړې خوا ته لاړ نه شو. نو راځم هغه مسایلو ته چې وویل شول مخکې چې د طالبان هم په دې مسله کې ښکېل دي چې تاسو دا منئ چې د ښځو ژوندانه د طالبانو په واکمنۍ کې خوندي نه دی؟ بلې زه راځم دې مسلې ته چې د ښځو د زوجاتو د تعدد په برخه کې د طالبانو امیر دوه درې موضوعات خپل افرادو خپلو کسانو ته ابلاغ کړی د فرمان په توګه چې تاسو د بېمورده د زوجاتو د تعدد نه مخنیوی وکئ. همدارنګه خپل نږدې خپلوان په دوایرو کې د مقرروی نه مخنیوی وکئ چې متاسفانه دغه دواړه موضوعات په هغه شکل شاید و باید نه دي عمل شوي. خو مسله د تعدد د زوجاتو کې اصلي مسله اغلې صافۍ دا ده چې مخکې جلال اشاره وکړه چې 15 کلنې یا 14 کلنې نجونې واده شوي دي. اسلام عمر نه ده تعین کړی د ښځو د سن د رسېدو هغوی بلوغ قید کړی دی د ښځې د پاره. ښاغلی رسول یار هغه خبره مو پر ځای خو اوس بس د یوې انجلۍ اسلام کې بیا نه دي ویل شوي چې په زور دې واده شي د ویرې له کبله دې واده شي او کورنۍ یې اړیستل شي چې واده یې کړي خپله لور یا خپله خور. څه فکر کوئ دا ډول ګڼ امار نور هم شته دي بیا که چیرې د طالبانو د مشر د فرمان له مخې منع کړی شوي دي خو بیا هم موږ د ګڼو طالب چارواکو د ودونو شاهدان پاتې شوي یو؟ ولې نه مجازات کیږي؟ ولې قانون پر هغوی نه پلی کیږي؟ دې ته پام سره چې موږ سرایي محکمې ډېرې په افغانستان کې لرو که رسمي مرجع او قضایي بنسټونه نشته دي. موږ نشو کولای چې یو شخص د تعدد د زوجاتو نه راوګرځو ځکه چې اسلام تر څلورو جواز ورکړی دی خو شرایط خپل لري. که چیرې هغه په زوره واده هم وي له ویرې هم وي نه اشاره ماته تقید کړه چې شرایط خپل لري. د شرایطو په پښتون کې یو نارینه حق لري چې د خپلو میرمنو یا زوجاتو په زیاتوالي کې د صلاحیت لري چې اقدام وکړي. هغه په ټولنې پورې اړه لري چې خپله خور و لور په دومه میرمن په درېمه یا څلورمه ورکوي که نه. اوس د ظلم د تعدي او په زور نکاح راځئ چې له اغلی کړو خیل واورو. اغلی کړو خیل تاسو څه وایاست په دې کې؟ اول خو ګورې رسول یار صاحب ته ما خبر لکه صحیح وانه اورېدو ولې چې په جمهوریت کې مثلا دوی ته د دوی عزت خوندي نه وو مال په دې معنا چې تاسې د افغانستان نارینه متجاوزګر معرفي کوئ، بېناموسه معرفي کوئ. دا درسته کلمه نه ده چې د هر چا ژوند په اصطلاح یا عزت خوندي نه وو.
ګوره په جمهوریت کې به قضایه وي چې هغه مربوط یو شخص دی چې هغه نشي کولی چې ټولنې ته هغه مرتبط شي او یا ټول هغه په پیسه په هغه باندې محکوم شي او همدارنګه اوس هم همدغسې کېږي. حتی موږ تاسو یو فلم ولیده چې څنګه یوه کمسنه جلکۍ همدغه یو طالب مسؤول په د خپل دفتر ته دننویستلی او هلته غوښتی چې فیصله هغه په هغې باندې تیری کړي په خپل دفتر کې په زور باندې. ګورې داسې قضایه بد هېڅ زه مطمئن یم چې نه په جمهوریت کې دا سیستم موجود اوسي په د نجونو عزت د صدمه ورسېږي او اوس هم د طالبانو هم دغه هوډ به نه وي چې مثلا نجونې باندې تیری وسي. اما دا چې انفرادي اشخاص دغه تیری کوي یا تعرض کوي یا توهین کوي دا نه په سترګې نه شو پټولی. ګورې د اول ابن رسول الله صاحب نه پوښتنه کوم ستاسو د جمهوریت یو چارواکی وایي په هغه وخت کې ښځینه پولیسه موږ درلودله، موږ څارنواله درلودله، موږ د تاوتریخوالي منع کولو لپاره ځانګړې څارنوالي درلودله او په مختلفو ولایتو کې د هغه نمایندګیانې وې او همدارنګه ورو په ورو باندې تقریبا پروسه شروع شوې چې د هر ولایت که یو مېرمنه باید معاونه د والي پاتې شي همدغې لپاره چې د لاسرسی د ښځو قضایو ته اسانه وي تر څو پورې دې مسلې مخنیوي وسي. نو تاسې که داسې فکر کوئ چې دا بې ناموسه کړ ما خو ویلی چې تاسې داسې توجه کوئ چې ګویه په جمهوریت کې په خلکو باندې جنسي تیری کېده. دې خاطر امیدواره یم چې تاسې اوس درکړې څه ما څه شی ویلي دي. اوس بښنه غواړم خاطره جانې اصلي خبره پاتې شوله. یو موضوع دا ده چې مثلا زه نه پوهېږم چې اوس سوال به همداسې وو که نه وو. زه غواړم ووایم چې ګورې نه تنها چې ښځې خوندي نه دي بلکې دا جګ ولورونه نن طالبان ورکوي. حتی په هلیکوپتر کې خو دوی خپل ناوې انتقال کړلې که نه. دې خاطره اول په اسلام چې دا رقب نارینه توجیه کوي په اسلام کې دومره اصلا اسلام دغه تعدد ودونو سره مخالف ده په اسلام ځکه چې وایي که تاسو هغه لیکلو خیل څه لامل شوي چې دوی تاسو یادونه وکړه چې دویم او درېیم او څلورم ودونو ته لستوڼي بډ وهي او په هلیکاپټرو کې خپلې ناوې سره لیږدوي انتقالوي دومره پیسې دومره شمنی لکوم کړی دغه بې وزله افغانستان کې چې خلک د بې وزله له کبله خپلې لوڼې پلوري کاملا ګورې اوس خو د دې خاطر اوس مشکل ده چې دوی باندې اسناد جوړ سي ځکه چې طالبان مشر باید په دې باندې پوه شي کله چې دی وایي چې اعلان کړه درست اعلان کړه اما عملي کېږي نه څوک ورته غوږ هم نه نیسي دغه ګډوډیان روانې دي کله چې په همداسې اوسني حالت کې چې سرمایه ګذاري نشته دی مشکلات اقتصادي شته دی موږ کوم خاص عاید هم نه لرو دغه د چارواکي چې په شل لکه او پنځلس لکه او څوارلس لکه او دولس لکه باندې ودونه کې دغه پیسې یو طالب مامور د کومه کوي د دوی څو روپۍ معاش لري او د باقي اخراجات دی څنګه کولی شي چې مثلا تمویل یې کړي د دې یو کورنۍ مشکله ده دی په دوه درې څلور پورې به تقریبا هر یو رسېدلی اول به د دوی هغه عاید کنټرول شي دا پیسې له کومه سي او مخ به دغه بیا مبارزه له فساد سره کوي خو همدا خپله علني نمایندګي دي کوي چې فساد اوج ته رسېدلی ځکه چې د ودونه په دې سرعت باندې چې روان دي. یو فکر وکړئ یو چارواکی په تخار کې 50 میلیونه افغانۍ مصرفي تر څو پورې یوه جلکۍ په زور هغه چې طلاق سي او بیا دې سره واده وسي دا 50 میلیونه افغانۍ په دې وخت کې له کومه شولې صحیح ده په جمهوریت وخت کې ځینې کسان ښاغلي جلالي دا په داسې مهال دی چې اقتصادي بې وزلي هم کورنۍ دې ته اړ باسي څو خپلې خویندې او لوڼې په جبر واده کړي ځکه چې څنګه چې ښاغلي جلالي خپلې هغې مستند ته اشاره وکړه چې دوی سرشمېرنه کړې او پوښتنې له خلکو سره څخه کړې دي چې ګواکې دوی د بیکارۍ له کبله اړیستل شوي چې خپلو لوڼو او ماشومانو ته د ډوډۍ نه برابرو له کبله یو پلار اړیستل شوی چې خپله لور واده کړي. حتی موږ ولیدل چې دوی خپله ماشومه لورکۍ ماشومه یې خرڅه کړې ده چې هغه لوکې وه همدغه دریو کلونو کې بلې بله نو په دا په دې معنا چې ګوره دومره غربت بیچارګي ده چې هغه لورکۍ خرڅه کړله ځکه چې همیشه دوی ماشوم پلوري هلک نه پلوري او څوک یې اخلي نه هلک هغه جلکۍ اخلي داسې د جلکۍ آینده که سرنوشت څه کېږي د هغه خدای خبر دی. نو په همدې خاطر چې باقي فامیل وژغوري له ولږې او له تنګدستي نه نو په دې خاطر زه فکر کوم چې مختلف مسایل باید دیس شوي دي فکر کوئ دا چې نجونې نشي کولی ښوونځي ته لاړ شي پوهنتون ته لاړ شي یعنې راتلونکی یې روښانه نه ده نو دا هم د دې لامل ګرځي چې خلکو انګېزه ونه لري او سرنوشت ته یې فکر ونه کړي چې څه به یي بلې
ګوره قانون چې کله چې قانون نوي کله چې له قانون څخه ویر نوي کله چې سیستم دی وي خزه په خلاف باندې کله چې ولګ او تنگ دستی وي کله چې ویر دین چې طالب زما لور کې په زور باندې ونکړه به تر دا چې یو چیرته 15 روپۍ باندې ورکړم کنه دا مختلف مسائل دي کیږي اما خزه څوک په دې وسني حالت کې څوک حمایت کوي څوک ساتلای شي قانون نشته آدرس نشته حمایت نشته هڅه د خزه په خلاف کې دی خطر دی اسی پزری فوق العاده زیاته ده اغلی جلالی تاسو فکر کوئ د تاسو ګڼو نورو ستونزو ته هم یادونه وکړه نورې کومې ستونزې لامل شوې څو نجونې ونه شي کړای چې په افغانستان کې خپل خوښ انتخاب ولري او جبري واده ته بیا اړیستل شي اوس د اقتصادي او فرهنګي بېوزلۍ سربیره اساسی ستونزه دلته د ګرانی چې په افغانستان کې د قانون حاکمیت نشته دی متاسفانه اساسی قانون نشته مدني قانون نشته دی جزایی قانون مشخص نه ده طالبان هر فرمان د قانون په نامه باندې تطبیقي متاسفانه تسهیل دل چې کده د اسلامي بس وکړو دلته مخکې رسولي صاحب دین اسلامي مسایل ته اشاره وکړه زما خپل یو فیلوشپ په اسلامیاتو کې دی حسین د میرمنو په برخه کې ما تحقیق کړی ده یعنی کچیرته دغه هغه هیڅ نه هم دی ته وګورو متاسفانه چې په افغانستان کې کوم فرامین چې طالبان ورکړی دی خو سندغه د امر بالمعروف او نهی عن المنکر په نامه باندې کوم څه چې دوی په افغانستان کې تطبیقی د اسلامي شریعت شریعت کاملا مخالف دی متاسفانه په دې خاطر باندې مخالف دی چې په افغانستان کې دوی حتی د میرمنو ژغ عورت بللې دی حال دا چې د حنفي فقې په اساس باندې کچې موجوته استدلال وکړو د میرمنې ژغ عورت نه دی یا مثلا دوی د دې ادعا کوي چې د میرمنې پوشش باید د هڅ شکل ولري حال دا چې بیا هم د حنفي فقې په اساس باندې کچې تزه استدلال وکم د حجاب درسته ده چې په اسلام کې شته دی لیکن رنگ باندې څوک کار نسی درلودلې د حجاب په شکل باندې په اسلام کې کوم ممانعت نه دی لګیدلې مخ عورت نه دی د حنفي فقې په اساس باندې تاسو د جمهور علماو هغه تفسیر ته کچیرته مراجعه وکړئ یعنی مخاورت نه دی سربیره پر دې باندې همدا رقم کچیرته د تعلیم مسلې ته راشو بیرته د ټول ابعاد راوخلو خبره بیرته دلته راګرځي چې په افغانستان کې قانون نشته دی کله چې یو هیواد کې قانون نیوي هلته نظم نشته ده هلته څوک محاکمه کیږي نه تاسو ولیدل چې طالبان دوی هغه عادي عسكر دوی عادي مامور هم قاضی ده هم سارانوال ده هم میرمنی په موټر کې اچي وړي بندي کوي هم داغه څخه پلاتنه کوي هم وهي موجو تاسو ګڼ شمیر ویډیوګانې په سوشل میډیا کې چلالي ولی هر ظلم او جبر بیا هر بندیز چې د طالبانو لخوا لګول کیږي په پای کې د خزو نومي دقیقا خبره ام دلته ده چې دوی د زه خپل داسې فکر کوم چې دوی د میرمنو د دغه حقوقو څخه د میرمنو د دغه وضعیت او محدودیتونه چې کوم په دوی باندې لګوي په یو نحوي باندې یو سیاسي سو استفاده ده کچې ته فرهنګي مسلې تر شو مخکې رسول یار صاحب یو پوینت ته اشاره وکړه چې دا په فرهنګي مسلې پورې اړه لري زه کاملا د دې مخالف یم مونږ داسې خلک لرو لکه هغه پکتیا کې چې زموږ یو ډیر بغیرت نارینه سهار به خپل اولاد لونی به مکتب ته وړلې د مازیګر تر 15 بجو پورې به د مکتب شاته ناستو یعنی فرهنګي مشکل نن سبا لا قلز په افغانستان کې نیوینم د زابل څخه نیولې تر بدخشان او تر پنجشیر پورې یعنی موږ هم په افغانستان کې کار کړی د اوس مهاله د خلکو سره مشکار کوو زه د کوم حکومت سره ما مخکیم کار نه کوو لوسیم نه کوم د خلکو سره مشکار کوو لا قل فرهنګي ستونزه نشته لیکن متاسف طالبان کله استدلال په دی باندې کې دا اسلام دی بیا چې علما راپورته سي دوی ته استدلال وکي د دین له لحاظه د قران کریم د لحاظه د احادیث په اساس باندې دوی ته استنباط وکي بیا وایي چې فرهنګي مشکل دی خو په فرهنګ کې د افغانستان اکثریت خلک موجو تاسو ولیدل چې د مکتب طرفدار دي د پوهنتون طرفدار دي دا چې دوی انجونې خپل د ټولین په خاطر باندې د خدمت جوګه وګرځي حتی په ډیره سخت دریز ولایتونو کې لکه هلمند نیمروز زابل هداخل هغه ولایتونه چې ډیر خښ نه دا غوې خلارم په هغه ولایتونو کې حتی خلک دا دریز لري چې میرمنې د دوی لونی حتی سیاسي مشارکت کوي نو زه طالبانو دغه ټول کړنی بی بنیاد بولم او کاملا د دې مسایلو سره کاملا موافقت نه لرم
خغلی رسول یار څنګه چې تاسو هم باوریدل زمونږ د واړې ملمنې د طالبانو هیڅ یو وکړنې سره همغږې نه دي او په خلاف یې غږ پورته کوي او تر څنګ یې وایي چې اسلام اصولو او شریعت سره په ټکر کې دي کړنې یې ښځو پر وړاندې هر هغه کړنه او هر هغه ګام یې چې پورته کړی. خب بعض شیانو سره په اصولو کې مونږ هم نظر یو، دې کې شک نشته چې اسلام د منځلاریتوب دین دی، د اعتدال دین دی. د دوه مخکنیو دینونو په پرتله یهودو نصرانیت په وړاندې اسلام راغی، د دې دپاره چې هغه یو افراد کو بل تفرید کو. اسلام د منځلاریتوب دین دی، د عدل دین دی، د نرمښت دین دی، د تسامح دین دی، د سختګیری دین نه دی. نو په دې اساس باندې د دوی خبرو سره په دې برخه کې چې افغانستان کې قانون نشته، دا خو یو اظهر مینه شمس خبره ده. کاشکې هغه پخواني قوانین تر دې مهاله چې طالبانو نوي قوانین تصویبولی تر هغو نوی ملغا شوي، یا موجوده قوانینو کې هغه راغلی وای اصلاح منځته راغلی وای. مونږ اساسي قانون ته اړتیا لرو، وظایفي قوانینو ته اړتیا لرو. خو یو دوه درې برخه کې ما نن واورېدل چې د مخدر لپاره هم قانون تر کار لاندې ده، یا دا د امر المعروف قانون داسې استاسته امارت هم د قانون جوړونې خوا ته روان دی. خو دا ډېر بدی حرکت دی او د حکومتدارۍ لپاره چوکاټ ډېر مهم دی چې او د ښځو په تړاو مو څه اورېدلي چې آیا پرې کار کوي؟ لږ تر لږه ښځو پر وړاندې دغه مخالفت او بندیز ته به پای ټکی کېږدي؟ که مونږ تاریخي پس منظر ته لاړ شو، نو سل کاله راهیسې مونږ په دغه خوډب کې یاستو. مونږ تاسو یو نظام هم د همدغه له کبله خپله ونړاوه چې هغه تعلیم په ډېره عجلانه توګه په همدغو سلو کلونو کې یوازې د طالبانو په هره دوره کې پر ښځو، د ښځو په زده کړې، د ښځو په کار، د ښځو په ګرځېدا، په ټوله کې په هر ټولنیز او سیاسي فعالیت بندیز لګېدلی. نه، یوازې امارت نه، بلکې مخکنی سیاسي جهادي احزاب هم که تاسو وګورئ، هغوی خو حکومت ته پرې نه ښودل شو، په خپلو کې سره اخته شول. د هغوی په وخت کې هم دا ښځې متضررې وې، د دوی بچیان وژل کېدل، خاوندان یې د لاسه ورکول، ورونه یې د لاسه ورکول. دا خو د طالبانو په بریدونو کې هم ښځو خپل زامن، خپل ورونه، خپل مېړه، د کورنۍ نور غړي له لاسه ورکړي. خو اوس پوښتنه مو دا ده چې طالبان غواړي چې دغه دوره کې یې لږ تر لږه ښځو پر وړاندې بندیزونو ته پای ورکړي، که نه همدغه ضدیت ته به ښځو پر وړاندې دوام ورکړي؟ زه اغلی صافی، زه خو غواړم چې دغه نن شپه مشر ملا فرمان ورکړي چې سبا مکتبونو دروازې خلاصې، ښځې دې راشي. خو نه یې غواړي چې خلاصې کړي، بلې تجارت کې دې برخه واخلي. اوس دغه یو څه کارونه چې امارت ورته اجازه ورکړي، راځي مونږ هغه مثبت وارزو چې سبا هغه بعدي هغه بندش چې ورباندې دغه هم خوشي شي. تاسو وګورئ تجارت په برخه کې توجه ډېره شوې ده، ښځې کولی شي جوازونه واخلي او عملا په د خپل کا د صلاحیت چښتنانې سي، او په بزنس او په تجارت کې د سرمایې چښتنې تیر کې دانه وي. همدارنګه په نورو برخو کې هم موږ غواړو چې ښځه په تر هغو چې ښځه جامعې ته ونه دانګي او د نارینه سره وګه پوګه کارونه کې جامعه د ترقی او تعالی خواته خپل ګړندي ګامونه نشي اخیستلی. ډېره زیاته مننه اغلی کړو خیل، ستاسو وروستۍ خبرې هم اورو چې څنګه کېدای شي چې ښځې دې له دغه بندښت او له دغو بندیزونو څخه راووځي او په ټولنه کې دې فعاله ونډه ولوبوي؟ افغان مېرمنې خپله هڅه کوي، خپل غږ هم پورته کړی، خپل اعتراض هم کړی. اعتراض د دې لپاره نه ده چې کوم شخصي دښمني له سیستم سره لري، بلکې اعتراض د دې لپاره ده چې سیستم او حکومتداري پالیسیانې باید دا ټول اصلاح شي، تر څو پورې هر افغان وکړی شي چې خپل بنیادي حقونو نسخه مستفید شي او خپل رول مسؤولانه په ټولنه کې ولوبوي، چې افغان مېرمن هم د هغه مساوي برخه ده. مننه له رسول الله صاحب نه چې آخر کې همدې خبر ته راغی چې ښځې او نارینه دواړه باید اوږه په اوږه د افغانستان د آبادۍ او د افغانستان د ځان بسیا کېدلو او د افغانستان د پرمختګ لپاره باید کار وکړي، کنه دا مملکت پیشرفت نشي کولی. او په همدې هیله چې په وضعیت کې تغییر شي او افغان نارینه احساس د مسؤلیت وکړي او د ښځو د حقونو غوښتنې وکړي او ښځې یوازې پرېنه دي. درنو مېرمنو، هر یو د ولسي جرګې پخوانی غړی شینکی کړو خیل او د غرض سیاسي چارو شنونکی محمد رسول یار او د بشري حقونو د نقض د مستند جوړونې کمیټې غړی نظیفه جلالي څخه په مننې
خبرونه مو هم په هم دیزی پای ترسی که دغه راز د افغانستان انټرنیشنل تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو پاتې شي. تر بیا خیچاره.